چې روغ نه وې که تېره کړم مړی افغانستانه تیار یم درته زه هره ګړۍ افغانستانه او ټوټه ټوټه پرې کېږم که ذره ذره پرې کېږم بیرغ دی رپومه په نړۍ افغانستانه ټوټه ټوټه پرې کېږم که ذره ذره پرې کېږم بیرغ دی رپومه په نړۍ افغانستانه او تباه دي شي برباد دي شي هلاک دي شي هغه چې څوک دې کړوي څوک دې ژړی افغانستانه تباه دي شي برباد دي شي هلاک دي شي هغه چې څوک دې کړوي څوک دې ژړی افغانستان او دردونه تکلیفونه سخت بخت دې کړې تیرې بس تیره کړه د تا هره لړۍ افغانستان او قربان شم صداقت سره نور څه دي چې یې درکړي واخله دا شړی او دا وړی افغانستانه راځم نظم ته چې دا دې په ټیک ټاکونو کې ګډېږي خورې دین دې هیر دی د سر لوپټه دې ورکه شوې خپل جبین دې هیر دی سرتوره ناست دی اوس خپل وجود لیلام خرڅوې اوس یو 15 ډالرو ته اسلام خرڅوې شرمېږې نه بربنډه ناسته یې الله یادوې ځان امتی د محمد رسول الله یادوې قربان شم خورې خپل کلتور او خپل غیرت ته ګوره زما شرف ته نظر وکړه زما عزت ته ګوره ما زما شرف ته نظر وکړه زما عزت ته ګوره زما ازبک زما تاجک زما پښتون لپاره آخرت مه تباه کوه د یو پتلون لپاره تا افغانۍ دا نامه در سره ښه نه ښکاري دا د غربي نړۍ جامه در سره ښه نه ښکاري د ټیک ټاک پر لایفو بوختو کسانو پر یو بل مو فتوې ورکړئ کافران شو انسانیت او افغانیت در نه هیر شوی خپل ناموس او خپل عزت در نه هیر شوی خور سنډل او مور سنډل یو بل ګواښلو څوک مناس پر اروپا څوک پر کابلو ورځ پر سلو حبسیاتو باندې بوخت یی له سهار تر شپې چټیاتو باندې بوخت یی خپل هم وسوځلو ځان مو تباه کړو د پردې تر شا رازونه مو افشا کړو هېڅ سم نه شوی د قرآن پر آیاتونو د جناب رسول الله پر حدیثونو هم مو وسوځله غوښه هم مو سیخه نه مو پرېښود موږ ته داسې یو تاریخ ختمه شوې به هم پر ځمکه پاچاهي وي نه به هم زور نه به هم طاقت نه به خاني وي بیا به سر ټکوي یو بل ته به ژاړئ پر سجده به یې پراته معافي به غواړئ غږ کومه له دې ځای له دې دریځه د لمر مخ به هم چپوي له ختیځه خدای تعالی ته به پر دغه یوه خواست وي اسرافیل به هم د شپېلي بوکي ته ناست وي که په خوله مو بیا توبې نارې وي خو تر مخ به مو بیا بندې دروازې وي خلکو ورسوئ ځان ان تر مریخه تاسو نه یې لا خبر له خپل تاریخه که په ژوند مو سره دا اختلافات و که له یو بله مو داسې زړونه مات و پر دې خبر شئ چې به خپل تاریخ په یاد نه لري څو کاله بعد به آینده نسل سواد نه لري هم به ختمه وي لړۍ هم به ګړۍ وي نه به پاتې وي وړۍ نه به شړۍ وي بس دی که نه خیر دی نور هوښیار شئ خیر دی مینې ته کار ووایې په کار شئ شپه ورځ درته په دغه یو دعا یم نن یم وایم سبا یم وایم او بیا یې وایم د ژوندون تراخه یې ټول ورته خواږه کړې رب ښکته یې دا سر هېڅ چاته مه کړې الهي ته خپل غیبي رحم پې وکړې د نفرت لړۍ یې ختمه له جهان کړې افغانان خدایه د یو بل خادمان کړې کلک تړلی د سینه کې خپل ایمان شه د ژوندون لار د حدیث شه او قرآن شه د احمد له شفاعته برخمن شي په مقام د شهادت ته او له کفن چې غبرګ لاسونه مې نیولي دي هوا ته دا پښتون غرور د کم رامشه چاته خدای دې ورسوان تر خپل مسیره اوږد څادر د پروګه او اوږده ږیره د 15,000 کلن تاریخ بچیه وا خړ پړ سړی وا خړه کوچیه شپه ورځ درته په دغه یو دعا یم نن یم وایم سبا یم وایم او بیا یې وایم د ژوندون تراخه یې ټول ورته خواږه کړې رب ښکته یې دا سر هېڅ چاته مه کړې الهي ته خپل غیبي رحم پې وکړې د نفرت لړۍ یې ختمه له جهان کړې افغانان خدایه د یو بل خادمان کړې چې ناره د ان الحق ترې نه راوځي هغه خوله نه ده چې حق ترې نه راوځي منکر نه یم ما اقرار په ژبه کړی ما دا اقرار مې په څو وار په ژبه کړی ما د خپل عزت په سر کړې سودا ده دا سودا مې بیخي کړې ناروا ده زه قاتل د خپل وطن یم لویه خدایه پوراوړی د هر تن یم لویه خدایه لوی فاسق یم منسک یم خیانتګر یم جوارګر د خپلې خاورې سوداګر یم قسم نشم شرمولی به قرآن یم ربه زه په خپلو کړنو پښیمان یم مشهوره له دهلي تر اصفهان یم د اسیا زړه کې پروت لوی افغانستان یم بیا به نه کوئ دا بیا تېروتن یې سر مو ټیټ کړئ له خدای وغواړئ بخښنې غلطي د یو غنم لپاره خیر ده د هوا او د ادم لپاره خیر ده خیر د یو بل ته له څو خبرو تېر شئ لکه ورونه له یو بله راچارپېر شئ
شئ ټول راټول شئ لاس په لاس اوږه شئ پر یو بل باندې غره شئ او جوګه شئ زیاتې ختمه د نفرت دغه لړۍ کړئ سره نیمه دا د خپلې خولې مړۍ کړئ پاس نظر وکوئ یو خالق تعالی ته ښکته وګورئ محمد رسول الله ته له کلونو له پیړیو مسلمان یم زه قسم خورم چې ټینګ په خپل ایمان یم مشهوره له دهلي تر اصفهان یم د اسیا زړه کې پروت لوی افغانستان یم د 15,000 کالونو تاریخچه یم د رازونو تر شا پټه خزانه یم په سینه کې مې بهیږي لوی سیندونه راکې پټ دي جواهر رنګ رنګ لالونه په وجود له جګو غرونو برخمن یم په ښکاره زه سردردی د خپل دښمن یم د روښان د غیرت کړنو نه خبر کوي د چانګیز د مرګ خبر په لاس کې ورکوي چې د خدای په قدرتونو څوک ریا کړي ستر تاریخ د احمدشاه ورته ګویا کوي ضرورت به د زنګ نه وي مسکال ورکوي یو وړوکي شان نامه د خوشحال ورکوي مشهوره له دهلي تر اصفهان یم د اسیا زړه کې پروت لوی افغانستان یم خاوره عزت وي خاوره مور وي د چا خاوره وطن خو کور وي وطن ګور وي خاوره عزت وي خاوره مور وي د چا سنګل ورته پیغور وي د غلامۍ ژوند پرې سور اور وي چا چې مزه د ازادۍ څکلې وینه چا چې مزه د ازادۍ څکلې وینه توجه نم نړۍ مننه